بناتکم اترورانی ترارم بانواعها کستا د سکه خور چره اور خوروی د سکا د مور د سکه خوروی اکنا سکای کستا د مور مس د پلار هغه کوم دی خور دا عیانی اخیافی علاتی ستا تروشا هم ناروا دا وخالاتکم ستا د مور خوری داغی عیانی خوری علاتی خوری اخیافی خوری اغا طول حرامی دی وبنات الاخی دارنگ لا لون درورم پہ اعتبازان واو سرا کستا علاتی روری کستا اخیافی روری او کستا عیانی روری سر نکا داوم مانا دینو وبنات الاختی دان للونا دا خور دی سر نکاح حرام دے کستا خیافی خور دا غیر لوری کدا عیانی خور لوری او کدا خیافی خور لوری تو اللہ حرام دیو و امہاتکم اللاتی ارضعنکم دا خو نسبی شو دا چکم دا غرزائی یو صوب دا حرمت رضاو مین دستاتو تاتو لے پی در کری لگی در کری او کدیری در کری کہ یو چکم نے مسے کا دو مسیح کہ املاجی کا دو املاجی مطلقا رضا دا محرم دا کرن وَوَهَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ ای بدر خویند استادو رضانا کمی زنانه سرا داغی لور سرا یو الک پیورو دل دغا پیرودن کی چکم زنانه د سر شریک تا پہ دام حرام شوا او د دین کنور خویند غوم حرامی دی او کدین قطی غوم حرامی دی نو اجانی شیردی هم خی شون دې شیری تر نه ټول بخپلیږي کنه دانه دی اولاد کی کوم دی هغه ما درځای خور لور دام په حرام شولا عادت خرزه شولا و امهات نسائکم او مین دي زنانه استادو خاخ چورتوي او حرام ده و ربائبکم ربیبی استادو مور په نکاح والی لور سره بل سختنا هغه حرام ده الله تی فی حجورکم اگر ربائب استادو په تربیت کی دا قید بنا بر عرف ده که په تربیت کې نیم حرام ده عام طور قانون داری چې مور په نکاح والی لور ولا بیا ساتینو من نساء زنانو ساتنا الله تی دخلتم آتات دخول کړه د دې سره تګون دخلتم بهن تا دخول نی کړه جما نی کړه فلا جنا علیکم باق نشته دخول البنات دخول امهات تحریم البنات نکاح د بنات او تحریم د امهات ده او دخول د امهات دا تحریم د بنات ده فإن لم تكونوا دخلتم بهن کنه دخول مدی سره کړي فلا علیکم پتا سبحان باق نشته بیا وکړي او سر نکاح وحلال ابنائکم الذين من نسابکم تا حلیلی د دامن استادو اغا دغه چورته انګور چورته وای اغا دغه ابنا چې د اسلام نه ستانه پیدا زوی نسبی زوی یو متبنا ده د متبنا د خځې سره چې هغه طلاق ورکی یا تنمړ شي نو د متبنا د خځې نکاح جایز ده استا زوی خونه ده حقیقی زوی خونه ده خطا په دیني ولې کنه وانته مې اختن دا حرمت جمعی ده تاسو جمع کړئ په مابین دوه اختینو کې دو خیند کې دوه عیانی وبینه جمع کړئ کيو اعیانی وبلا خافی وبینه جمع کړئ کيو اعیانی بلا لاتی وبینه جمع کړئ کيو اخافی وبلا لاتی وبینه جمع کړئ مطلقاً جمع د اختینو دا معنا ده کنه او دلته پکې مسله د لوړ جوړی بهن دو جوړه پا پیدا شي برغه انخت یو بل سره اپریشن نه کیږي نو څه چل وکای نو الته لیډر ویلی دي چې دا جایز ده ضرورت ته دا اجتهاد دا چې دان تیمون بین الاختین دا د دین استثناء ده یو دا اجتهاد دی بلدا دا چې کشته باندې تخته مات شي سنسان جزیره کې کیا تخته کشته ودرېږي الته کې کوم دی دا سزریہ بل نشتا کم از کم جنسی خواہشات ہیں تو ایسے صورت میں نکاح متعی کرنا جائز ہے دلتا نکاح متعی جائز دے عجیب خبر ادا کشتے بانی پاتی شی د دریاب منز دے د خوراک غم بنی د اسکاک بنی د مرگ د جن بنی خود د جنسی خواہشات غم بنی عجیب خبر ادا دا رسول سے بھی صدیق اجتہادی کرنا پوچھ مطلب بانی تاسو دا سے اجتہادوں نے کہہ بڑے خجی
وانتجو بین الاختین فاندو سر نکاح مطلقاً چکم دے دا حرام دے دا نجمع بین عمی دا بنتی دا عمی کی او دار نجمع مامین خالی دا ہر دو زنانو چیو پکی نانا بلنات جانبین نا حرمت را دی دا دی جمع حرام دا ذکر چی دی میز پہ قطر صلی رحمہ را دی دا دراتو میز کی خامقا بیا فسادی نقصانی دا دی قطر صلی رحمہ را دی ذکر الا ما قد سلف چی تیر شوی تیر باقی روزگار ان اللہ کان او دانے دا چکنی مکی دی کئی او سر سرینو بیا بے پریم خیر دی کئی ندا بلر کئی چی نبیا کئی حدود چالت پورا ورکڑی وانے زور سراوی سے چل لے پلانی پلا رسے سارے کا حدود حکم چی سر تے کٹ کا قتل کا ان اللہ کان غفور رحیما اللہ بخون کے اور رحم کو ان کے لئے والمحسنات من النساء دا محرمت لی اج حق الغیر دا غیر دا حق کو وجہ حرم تانو محسنات اگا زنانا قوروالا چی خون دیوی الا ما ملکت ایمانکم کہ مالکان خلا سنستاتو پدیشان سرا چگا وینزوی او ددی سختن چکم دے اغوی پدار حرب کی استبراؤشی بیا ددی نکاح جائز دے کنا کتاب اللہ علیکم اللہ مقررتے اقبل پتا سبانی ما راز علیکم من تبدی اموالکم تازو بارا ما سوا لدینا اے مخاطبینو ابتغاء کے پمدین انتی نکاح کی ابتغاء بالمال ضروری دے دی وجہ نے صورتوں کے مطابق واجب گرزی چھ مہر مسمع نہیں اور طلاق قبل دخول لاشی تو پدی صورت کے بیا مہر مثل شتین چی نمشی مصاب مہر مثل مکمل ورکول نشی مہر مسمع شتین چی نمشی نخام خادلتا بیا خلود نکاح دی دا مالنا التمتاچدہ دا واجب دا محسنینا عفت حاصل ان کے غیر مصافحین نے زنا کا ان کی فمستمتعتم بہن منہن کم چتاتما بڑی سر لدوینا فاتونو ودو اجور ددیم کمرات نفد آغا جائز نکاح شی نکاح محبت سے دے او خظاہر دا او یا اشاعت نکاح متعیدہ پہ ابتداد اسلام کے داؤ ثم نسخہ بیا منسوخ سے علی سے روایت نہ معلومی کی شیعگان پدی کی دالی سے بم نمانی ورک اجور دی فریدہ مقررتیا ولا جناح علیکم باقی فیما ترادم من بعد الفریدہ چتا تو راضی سے پہ پس د فردنا خد و تدا مہر کمی یا سرتا مہر پدین زیادتی پخپل اختیار سمانا ندا ان اللہ کان علیما حکیما بے شک اللہ صاحب دا علم دے اور حکیم دے صاحب دا حکمت دے ومثل من طولا ان کے المحسنات المؤمنات طاقت نلی دتا سنا دا دی خبری چنکاو کی دا محسنات مومنات سرا نو فنکہو مما ملکت فلینکح نکاح دی کی ما ملکت ایمانکم سرا خم خلاسوئی مانا اخپل وین سر خو نکاح نکیگی دا بل وین زی سر نکاو کا من فتیاتکم المؤمنات دستان چا مومنات تی بھی کنا بعد دا قید احترازی ہوئی بل دے مطلق راغل دے دی وجنا کتابی امی سرم جائز دے واللہ علم ایمانکم تاز پا ایمان بانی بعدکم من بعدن بعد کئنی دا بعدنا دی کی اشارت تی چتے استنکاب دا نکاح دا امین مکوا چی دا امین زدا ذکر دام بنی آدم بنات آدم کے دا داخل لا فبنو آدم کے داخلی فنکہوہن بإذن اہلہن نکاح دا پہن اہلی سرا دا مولا پہ اجازت کمرے کی نکاح کی بیدن معنفہ آہرن ایزانی دے دان وینزا نکاح کی بیدن مولانا وی آہرتن دا آہر دا کنا واتوہن اجروہن اجر دی محرود دی بالمعروف طرق معروف سرا محسنات دا حال کی چدا عفائف بھی غیر مصافحات نوی زنا کون کی سرگن ولا متخذات اخدان ننیون کی دو دوستانو چا پٹھا زنا دا فیدا احسننا کلی محسن شی نفینتین بفاحشتن قدیراتو کو پہ وفاحشی سرا صالحن لکا وعدوین زی اغین غلطیو شوا
پدی نیم د مال محسنات دے ذکر دے رجم د پار احسان کی حریت تے دیل با 50 جوڑی بیاور کئے نصف المحسنات بانی دارق منصف شو من العذاب ذالک لمن خیدا منکم دا نکاح د ایما اوغه چار پار دا یریگی د جوړ نه پردان بانی چې دې با گناہ کې واقع شي او وانت تصبر کوي د نکاح د وینځونه ورته تعالی پاره د کدی کې بس اولاد بره پیدا کیږي والله غفور الرحیم اللہ تعالی بخون کے دے اور رحیم دے رحم کو ان کے اللہ و پتا سر جب پنجم رکو خلاصہ بیان قانون اصلاح المعاملات بیان دا قانون دے اصلاح دا معاملات دے والتذکیر بما بعد الموت اور تذکیر دے پا واقعاتو کہ پس مرگ کمراتون کی دی والمن من تمنی الفضائل الغیر الاختیاریت من ادا دا تمنی دا فضائل غیر اختیاریونان زنانا بدانوی چا خدا ما نارینہ کی کاچے زنارینہ وے دار جو بنے کی دا غیر اختیاری چکم دی لکا ذکورت شو مثلا بل بیت کے لابد فی التجارت من الترازی پا تجارت کے بترازی پکاری دا بے تعریف دادے مبادلت المال بالمال بالترازی مبادل مال متقویم دا پا مال متقویم سرا پا ترازی دا متعقدین سرا بائی بوم رضائی او مشتری بوم رضائی بل ترغیب دا توبیتا او تنفیر دے اتباع دا شہوات توبیتا رغبت ور قول دی او دا اتباع دا شہواتنا نفرت پیدا قول دی کرنا بسم اللہ الرحمن الرحیم یبین اللہ لکم بانی تاثر اللہ تعالی شرائع دینکم و مصالح امورکم شرائع دین ستاسو مصالح امور ستاسو و یهدیکم او خیستاسو تا اللہ پاک سنن الذین من قبلکم طریقے دا کسانی چو بخواستاتون من الانبیاء علیہ السلام فی التحلیل و التحریم پا تحلیل او پا تحریم کی ویتوب علیکم رجوع کی پتاس پا قبول توبی سرا واللہ علیم حکیم اللہ صاحب دا علم دے اور صاحب دا حکمت دے ویتوب علیکم جتا رجوع پا قبول توبی سرا دول تبیل شہوات ان تمیلو میلان عظیما ارادے کسان چابیر شہواتو کی تاسو میلانو کے میلان لوئے دا حلالو حرامو تکنو رید ان یخفف عنکم ادی اتان تخفیفو کی آسانی درتو کی کپو امرو پناس سے کوا ناتی بملاس سے کوا کتا دغت چلے ابنی نو تیموم وہا کمریجی تیموم وہا وخلق الانسان ضعیفا انسان پیدائش دے کمزورے یہ دے شہواتو نمانا دانی شکولے کنو یا لذیم لا تاکل اموالکم بینکم الباطل داغ اصلاح دا مال دا اے مومنانو مخرے معلون اخپل یامان دا یوبل پا مابین پا باطلو سرا باطل جواری دا باطل سود دے باطل رشوت دے باطل سرقہ دا باطل رہزنی دا دابوی فاسدہ طول پا دی باطل طریقہ کے روانی الا ان تکون تجارتن الا ان تکون الاموال اموال تجارتن مگر دا مالو مان تجارت دا تجارت صادرتن عن تراد منکم صادری دا تجارت ترادی تاسونا بائی مشتری دوار راضی بھی ولا تقتلوا انفسکم موج نیزانون اخپل پر تیچو مدکی کا ہلاک تا پر دنیا و پا آخرت کے اگر صدی چی معاشیت تا خالق دے ان اللہ کان بکم رحیما بیشک اللہ تعالیٰ پتاسو رحم کون کے دے کنا مذالک عدوانا و ظلمن او دا کارو کی دیت اور دحنا دا ظلمنا فسوف نسلیہ نارا داخل بے کو اورتا وکان ذالک اللہ یسیرا دا خبر پا اللہ بانی آسان ہے خدا تیز گران نشتا ان تجنم کبائر ما تنغفر عنکم سیئاتکم پشے تاسی اجتنابو کہ دا کبیرو دا غنا تا تمنا کولشے لاغینا نکفر عنکم تکفیر بوکم منگستاتو پتاعاتو سرا دا سیئاتو ستاتو انہ یظلم دا سیئات حسنات سیئات بیائی وندخلکم مدخلا ذلیلا وندخلکم داخل تعالی مدخلا کریما
ادا زید داخل چا کریم مکرم دے اسدے چا جنت تے موتر ظاہرات مانے تمسک نسی تکفیر سیئات مشروط تے پہ اجتناب دے کبائر سرا کہ کبائر نکئی نو صغائر میں معاف کی گیا گنی نو معاف کی آل سنت تو آئی تکفیر آزی پتاعتو سرا حدیث کے راغلی دی رمضان زمان پورے کفارت تے جمعت جمعی پورے کفارت تے منتر من پورے کفارت تے دا ټول مکفرات اللہ تعالیٰ چکم دے ذکر کری دی او دلتا کہ ایک تقید نشترے منتر من پورے کفارہ دا ایک سقیر نشترے باقی دلتا مطلب دا یاد دا دے کہ انام کبائر و کوائے نو کفرانکم سائر سیئات طول سیئات بدت معافی پتا تو سرا ولی کبائر خود رکڑی ندی ہرچے صغیر دی اگا عفدر ترانا نو طول ختم شن ولا تمنوا ما فضل الله بعضكم على بعض بعضو کے دنانا با اردو لرلا کاچ من دنانوے ناری نوے جہاد لبتلو جماعت کی بشریکی دو دا بکول اللہ داغی منع فرمائی اور دو منع ہے غروار کے اللہ تعالی بعض بوازو بانی جو فضائل غیر اختیاری دی للرجال نصیب ما ترک مکتسبو پانا آغا نصیبہ را چی دی کم کسب کری ادزنانو پارا نصیب میں مکتسب دی کسب ہر چا اقبل ایسا دا واسأل اللہ من فضلہ سوال کہ اللہ نے دا فضل دا اللہ نا ان اللہ کان بکل شیء علیما بے شک اللہ پا ہر چیز بانے عالم دے دا خدای معلوماتو نہ سشے بار نشتا دے یو مقدورات تی و معلومات تی مقدوراتو کی ذات داخل نہ دے اپا معلوماتو کی داخل دے کنا ولی مقدور خو بیا ممکنی اللہ کو واجب دے کنا وَلِكُلٍ جَعَلْنَا مَوَالِيَا المار گوری موالی مانا ورثتاً وعصبتاً مما ترک الوالدانی اج پر خودی مور پلار والاقربون او خپلوانو ذکر مدار دا میراث پا قرب بانے دے قرب دا قرابت دا رسو دے قرب دا قرابت دا مقدم دے کنا وَلِعَقَدَتْ اَيْمَانُكُمْ اگر چاقت کی قسمون استاسو فاتم نصیبہم ورک دیتا حصد دیم اگر داو دی بوسری پلاس کے لاس ورکو اور طبیویل سلمی سلمو کا وحربی حربو کا ترس منی وارسو من کا زما جنگ بستا جنگی زما سل بستا سلی تب مانے بطان میراث ہو رہے ددیا کے حصہ پگما سوا اگر بعدم اولا ببادن فی کتاب اللہ اگر سرگا ساکت شو رہے ورکے نصیبہ دی 400 پہ ابتدا کے ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا بے شک اللہ پا ارسی دوارے حاضر او ناظر دیکھنا زنی خلق ہوئی نبی اسلام تب حاضر ناظر ہوئے اور خدا تب نہ ہوئے کہ خدا تا دیوئے نلا کفر دے لیکن بیا تپوسو ترکے مراد نہ حاضر نہ حاضر بالجسم نے مراد نہ ناظر بالعین دی لچسو خدا حاضر بالجسم گری خدا غلط عقیدہ اور کہ ناظر بالعین و تو جا رہے مخصوصا دا خود مانا دا زان لے اولار پہ ہے دا شپگم رکو شروع کی گی دا سورہ نسانا دا دی رکو ما قبل سرا داربت مناسبت تے مخ کے بیان دا تمنی دا فضائل غیر اختیاری و دا منیو عدم دا تمنی دا فضائل غیر اختیاری و دا پارا او دلتا بیان دے دا فضیلت دا رجال پا نساو باندے او بیان دا سبب دا فضیلت دے چی دا نانیو پا زنانو ولی غور دی سچل دے پا دی زنانو کی چی دا مفضولی دی او نانیو چی کم دی دا افضل دی دا زکا بے انفاق اموال علیہن دی وربانی مال خرج کئی مہر ور کئی سکنا ور کئی نفقہ ور کئی جامہ ور کئی نور کم زیاد دا معاش کی اغول ور کئی دکا نارینا پا زنانو بانے غور دی دا دی شپگم رکو خلاصہ تقسیم مراتب الزوجین تقسیم دے دا مراتب دا زوجینو و بیان الفرد المشترک بینہما دا دی میز کم فرد مشترک دے دا غیر بیان دے وین فضیلت رجال علی النساء بیان دا فضیلت دا رجالو دے پا نساء بانی
وبیان الطریق اصلاح الازواج تدریجا بیان د اصلاح د ازواج دے په طریقې د تدریج تدریج سره من الواضح فی صورت خوف النشوز یرد نشوزی و نصیحت مسئلے بوتو کی ہجران فی المداجی پر صورت د ظہور د نشوز کی اور ضرب د اخیری ماشاء اللہ دا فی صورت الاسرار علی النشوز کہ اسرار کی پر نشوز باندھے التبیہ و حل دی بنو آخر دہیل سد الکی داغ دے کر بیان د صورت د اصلاح دے پر ارسال د حکمین سرا کل کل چ اختلاف راشی دو حکم بولی گی یو سرتنا یو د خدر ترنا د جانبین نہ کنا ومنعهم الظالم من الظلم چ کم ظالمی یا بد ظلم نہ من کی او ترغیب د احسان تا او تنفیر دے اغا چ کم دے د فخر او د اختیال نہ او د بخل نہ او د کتمان د حق نہ والتذکیر بما بعد الموت پس دمرنا پن ور کول نصیحت ور کول دی کنا الرجال قوامون علی النساء زنان دیر قائم دی پا تدبیر دا نساء بانی مسلط تی پا تعدیب دا نساء طلاق و اختیار دا سر دے تعدیب دا حق دے چی دولا تعدیب ورکی یا پا وعظ سرا یا پا ترد مداجع سرا یا پا ضرب سرا کنا بما فضل بعضهم علی بعضن تفغروال ورکی اللہ بعضو تا پا بعض ما مصدری دے بفضل اللہ بعضهم علی بعض اللہ بعض بانی غورہ کری دی وبما انفقوا دی خبر سرا کہ دی نفقہ ورکی دخپلو معلومنا خرچ بکی مہر ورکی نفقہ ورکی جامع ورکی استوگن زی ورکی علاج ولکی فالصالحات قانتات کمی زنانا چا صالح وی قانتات او دی بعجزی کون کی حافظات للغیب ساتون کی بئی د پار د غیب عصمت پل ساتی پا غیبت د ازواجو کے ہم بما حفظ اللہ چا حفاظ کے اللہ ازواجو تے وصیت کرے پر آج د حقوق د زنانو سلام اس اللہ تعالی داغی تدریجی تعدیب ذکر فرمائی واللاتی تخافون نشوزہن اگا زنانا یری کے تاسو د نشوزنا نشو تخبر کے جواب در کئی تو خبر کہ لگا خبریں نو چتی در سرا فعزوہن ولو توان نصیحت تو کہ مسئلے ور تو بیان کہ قرآن ور تو ہے حدیث ور تو ہے پدی و توازو کہ کپدیو نشلا دویم نمبر وحجروہن فی المضاجع ادراج میں تر کے صحبت کہ کپدیو نشلا آخری علاج ماشاء اللہ دا وضربوہن بے او ہے ضربا غیر مبرحین دا سی وحل نه چې اندام علمات ہے نا کم د تعدیب په طریقه خپل ورکوټ څنګه وایي دغه سی وحل چې کم دی داو کا ها چې پدینه کې بیا بستاره گزارنے کی بیا ته رخصت ور کرنا نور سے علاج دی بیا یا خو بل علاج دا نشته او کنده علاج دی بس بل علاج بیا نشته خجیب فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ کہ تاسا سے اکو فلات مان لہ سبیلا بیا پہ بل لار ملٹو ہے کدی سر اطاعت نکین بیا پہ لار ملٹو استاس خوغا دنو ان اللہ کا نعین کبیرہ اللہ صاحب دا علولے اور صاحب دا کبریا دکھنا وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا تاہی کہ اے اولیاؤ دا شقاق ما بین دا دی دوارو کی دا دی میز کے اختلاف راشی فَبَسُوا حَكَمًا مِنْ عَلِي وَحَكَمًا مِنْ عَلِيهَا الی گئے او حکم دا اہل سڑینا اور دا اہل خزینا یو حکم با دیو طرف نہیں بل با دا بل طرف نہیں دا دوڑ وکیلین بشی دی جانبینونا سنبا اختیار دا طلاق و آخلی دا خزن با اختیار چکم نینو دا خل یاد دا غولی که ضرورت دا بدل لاغے نو دوڑو نبا اختیار و آخلی بیا با دی کور کی دا غی تحقیقو کی ایرید دا اصلاحا یوفق اللہ بینہما کہ دا اصلاح لریف اللہ بموافق توفیق ورکی پما بین دوارو کے با اتفاق براشی دنی میں کے با اصلاح شی ان اللہ کان حلیما خبیرا بیشک اللہ سے ابن علم دے اور خبردار دے ابن عباس جو خوارج سر منازع کورا روایت دا پیش کر
خوارج چې کله د علي صاحب د معاویه صاحب منځ کې حکم مقرر شو نو 12,000 کسان یکدم د اطاعت نه ووتل اویل با من فاولئکم الکافرون حکم د الله دی هم د الله کافران دي ظالمان دي فاسقان دي تا بنده حکم مقرر کړ علي صاحب هرجن بری په کول خو دینه پویدل بس چې کله به علي صاحب خطبه ته وو د تیر په آیات ویل اوس علي صاحب دا درد سر جوړ شو کم منګوي د خدای او قران نه منع کی آیات او مولدین نه منع کی او کني منع کول فساد به جوړو ابن عباس ور سره مناظره د پاره ولید هغه ته ګور بنده حکم ګل ته دادا حکم نه انل باب دا يحكم ذوا عدل منكم دو حکمان با عدل ادقا قیمت بما التع حکم نه راغلي نور ایتون اور تدا سے پیش کر چې چا توفیق په قسمت کې نور اوریدل اچ نورونو اپوزت باجشو زمین جنبت به جنبت گل محمد اخر اغو لګي دا قرباني جهاد وکړه چورته کافران دي وی اخوان نا بغوالینا رومو دي خو باغیان دي بغاوت کړي دي نو بس هغه چې کوم دینو څه قتل شو او څه تایب شو دا هغه مسله شو وعبد الله الله عبادت کوي ولا تشركوا به شيئا جو الله سره هیڅ شي وبالوالدين احسانا واحسنوا بالوالدين احسان کو والدین سره احسان وبذل قربا او د صاحبانو خپل ولای سره کستا نږدې خپل دې محتاج دې ضرورت دې بیا ستاسو اجر دي یو اجر د قرابت دې یو اجر دغه احسان دې والیتاما د یتیمانو سره مسکینانو سره والجار ذی القربات آگاونی چې صاحب د قربت وي یا په گاون کې نږدې وي یا تاسو سره نسبی قرابت وي والجار جنوبی آگاونی چې لري وي په جوار کې او په نسب کې دارنګلا صاحب بالجم چې د اخ مرګره دارخ مرګره رفیق فی سفر دی دارن لچ کوم دینو رفیق حیات چې کوم دا دام صاحب بالجم دا رفیق په صناعت کې دو کسبیان نادي مشینان کې جامع ګڼي دو دکانداران دی او بل سره گاون کې دام صاحب بالجم دی دال په درس کې شریکان دي دام دیو بل اصحاب الجم دی به عمر سره گزاره کوي کنه په باندې غوړي چې بل مرګي ته تنګي دی به مې بل سره گزاره کوي وابن السبيل دار مسافر مسافرینو کې دا طلبه د علم دام داخل مو ايمانکم داخل اسونه تاسو وینځي دي تاسو مړی لري ان الله من کان مختالا فخورا الله نه خو هیڅ ته خیال وری متکبری او چې کم دې فخور فخر کوون کوي پښتو کې فخور ته سوې دوزمار او دوزمار ته ولي وایي دې ته شو دوز سپکی دارو ماروی ایسم نی بس تشوی پلانے دوزمار دیکھا پس اگر بانی چه دے برے توڑ کی پتیلو اوی پغڑو که می چرما چرو مخوڑلا مین که پغڑو تیلو داگا آسڑے بد دغا تراغے بریت بیتاو کلو اس مغڑو که چرما چرو مخوڑلا آزوی راغے بابا تا چه بد برے توڑ آغواز دا منگ کو تختولا پگانا کی ورطوی اوی خدای دیویا خوباسا داسی دو شرمون خاجی الذين يبخلون آکسان چې دی بخل کوي ويأمر الناس بالبخل خلق تومن ببخل کوي غتومی ته بخل کا ويكتمون ما آتاهم الله دې کې تنفیر شه د بخلنا او تنفیر شه د امر بالبخلنا او تنفیر شه د کتمان د حق او پټي هغه چې ورکه الله دې ته د فضل خپلنا واتدنا للكافرين عذاب مهینا ما کافرانو پر عذاب پکون کې ولينفقون اموالهم کسان چې خرکی د مال خپل لکه منافقان شو رئاء الناس د پادریا د خلقو ولیم بالله ولا بالیوم الاخر ایمان نه په الله لري نه پر آخرت لري منافقان دي ګنه قرینا فتا قرینا نو فشیطان قرینهم شیطان د دې قرین دی چې د چا شیطان قرینی په ډیر بد قرین دی دا ډیر بد مرګره دی کنه وما ذا لو ان بالله واليوم الاخر
سزر په دې باندې کدي ایمان په الله او پر ورځ آخرت رالو دی تحقیقا و تصدیقا او نفاق پر خو دی وما رزقهم الله خرج ان چې الله دې تر رزق ورکړي دی باندې zarar نو وكان الله عليما حكيما عليما او دل وكان له بهم عليما الله بهم عالم دي فيجازيهم الا مثقال ذره خدای ظلم نکی په مقدار دی وی زری وان تکو حسنتن په شرط دی کچریوی دا ذره نیکی یضاعفها د چندی ولا حقیقت الله دا دیو تمری دا سے تجیب کړي لک ربي احدکم فلوه کده بچی دا تربیت کی کوي ويتم لدن اجر عظیما خپل جان میں اجر عظیم لو اجر الله ورکي کہ خدای تا جادی میں خود بلوینو فكيف اجمعنا من كل امه بشهيد سر له حالت بئی راتوب امت سر شهید چا دی پیغمبر دے وجنا علی اولای شهیدا تاسو بدی کسان تشاد کو تدخل امت تزکیہ کہیں یوم ان یود الذین کفروا دوست بنی کسان کافران دی واسو رسولنا فرموږي پیغمبر علیہ السلام لو تصوا بهم الارض لو تمنی پار دے کاچ مونږ باندې همواره شمکا داغه وخت به وای چې کله دا حیوانات جمع شي او د قرنا د نا کساد جماد پارواغسته شي د کورو ترابا بل جاله تنی كنت ترابا کاچ زو مخاوري شوی د دې پشان ولکن الحدیثا نب پټل ج الله نه څنګه یو وخت به پټي بل وخت به نشي پټول او که بداوي والله ربنا ما كنا مشرکین دمو دې قسم پر رب چې زمون الله دې زمون رب دې مونږ مشرکان نو دې پټول شو بل وخت بداري به سرګن کی نه بشو پټول د محشر وګد موتین دې چته پټولی چته نه پټولی دا عمر کو شروع کیږي د سوره نساء د دې رکو ما قبل سره د ربط مناسبت ته مخک امر شو په عبادت سره مطلقاً او دل ذکر د عبادت خاصه ده چغه مزده مخک عام عبادتو دل خاص عبادت بل مخک بیان د اخلاق ذمیمه او ان لله من التيقظ د خدای د قانون د حاصلو پر بیداری پکار ده بیدار به اوسي او د کیږي بنا او فرشتو
ترک د تیقظ کې یا د مسخ د فطرت تا وان ترک قانون الله تعالی واختیار قانون الغیر نوع من الشرک د خدای قانون په خودل او دبل قانون غستل دام یو قسم د کفر او د شرک نه دی عند الله فاولئکم الکافرون اولئکم الظالمون اولئکم الفاسقون بل وان الحرج مدفوع حرج کوم دی دا مدفوع دی والاحتراز عن الفاظ الموهمه ځان ساتلی د الفاظ موهمونه موهم و مشتبه الفاظ دا بنوائے والتذکیر بایام اللہ اور تذکیر دا اللہ پہ حوادث ہو والتذکیت بالواقع تذکیت اللہ تعالی تذکیہ پہ واقع کہ خپل تذکیہ سے ځان صفائی کہے تو خدے تذکیہ دا جو خدے تذکیہ دے چاہو کی اگا تذکی والا دے کنا الذی عاملہ تبصرات انتم سکارا اے مومنانو منیز دی کے گئے تاسو مانزتا حالت تاسو پا حالت دا سکر کی ہے دا نشی کی ہے مرات عین صلات یا موازید صلات پا نشہ کی جماعت تو موردہ دا جماعت بیا دبیو کے نشہ جیسے خود دزان خبر نہیں بیا دا خاص واقع پیش ہوا دی یو وقت کے شراب جائزو بیا غی استعمالو شو بیا دا ماخام دا مانزو اخراغی و تن مخی شو لا ما تعبدون پہ آبد ما تعبدون ہوئے بیا آیات نازل شو جو حالت دا شکر کے مانزتی نزی کہ حتی تعلم ما تقولون تاسو پوئی گئے پا آغا سچوائے نو آغا بانے پوئی گئے دیکھ چالا خوب ورشی نمون دے بس کی دے بزان تا دعا کیو دے بابت دعائی کئی دے خو پخپل وینا بیا پوئی گی نا ولا جنوبن او من دی کے گئے پا حالت دا جنابت کی زید مانزتا الا عابری سبیلین مگر تیری دن کی دلارے چتا تو مسافر او بنمو میں نو التبیات تیمم دینو حتی تغتسلو چتا سو غسلو کہے دینا معلوم شولا چہ دی جنوب دو پارا جماعت داخل دل دا نسن دا منتنو وان کنتم مرضا پاکتا سو مریضان یہ دا سے مرد چوبرت ضرر رسیم او جاہدو من الغائط یو تان راشد غائطنا او لامستم النساء یا مسمو کی دزنانو فلم تیمان او بیانمو میں فتیممو سعیدن طیبن تاس تیممو کہے آخور پاک بانی بیا تیممو آئے تو جنابت پر ہم تیمم جائز دے وڑے بسان تو ہم جائز دے نور اس فرم نشتا نیت کے فرق دے بس فم سو بیوجوہکم مسو کے تازو بقبلو مخنو بانی و ایدیکم لاسونو بانی بس دو ضرب دی ضربت للوجہ ضربت للجین یو ضرب دا پار دا لاسونو یو ضرب دا پار دا مخکنا ان اللہ کان عفوا غفورا غلبہ طلب دو بو کی او چی بیا نمو میں پوئی گی چی وقرا نزید بیا بتیممو وینو اللہ عفو کون کے دے او غفور او مغفرت کون کے دے اس اللہ تعالی انکار کئی پدا باز اہل کتاب بانی علم الذین اوتوا نصیبا من الکتاب تنگو رغا چاہتا ورکیشے دے حصہ دے کتابنا یشتن دلالتا اخلی گمراہی ہدایت پریدی ویریدونا او ارادہ لری انت دلو سبیل چی تاسو گمراہ شے دا صحیح لارنا صحیح لار پیدے او پا غلط روان شے دا دی دا آرزو دا یو سرائی چی چرسی ہوئی چی طول خلق چرسیان چی سرائی جوارگری چی طول خلق جوارگر چی لان نمرگری پیدا کی چرسیان چی اول والا اسی ورکی سگرٹ مگرٹ والا ورکی نو چرا واری نو ایزا بیزان نوس پیدا کوا نو بیا کل پانی پٹی پیزار پٹی دخل کو کل بلفنو باسی کل سکی دیتا آمادشی بیانو جی علی گمراہی پیوزد ہدایت کی او ارادہ لی کہ تاسو گمراہ کے سبیل مستوی برابر لان بے عدائکم علی بستاس بدشمنانو بانے وکفا باللہ ولیا کافی دا اللہ ولی اصل کفا اللہ دے حرف جر
دا کفا باللہ حسیبا کفا باللہ وکیلا دا ټول حرف جر دا پفائل بانی دا راضی کنا وکفا باللہ نصیر بیا حرف جر راغلے پفائل بانی کافی دے اللہ تعالی نصیر امداد کا ان کے من الذین ہادو بائے کسان یہودیان دی یحرفون الکلم مواضعہ دی تحریف کی د کلموں عن مواضعہ د خپل زینو نہ کنا وی ظاہر کہ دا کلم چکم دے دا خجم دا مواضعہ پکار دے خدل تحروف د جمع د حروف د مفرد نہ کم دی چکم جمع حروف د مفرد نہ کمی ایسر تذکیر کے دے جائز دے ضمیر د مذکر و تذکر مفرد دا راجی کنو ویقولون او دیوئی سمعنا وعسینا وامرید سرگنداوی او پٹوی عسینا نافرمانی میں اکلا واسمع دا سرگندوی وورت غیر مسمعین چنی اورول شوی مانا سو لا سمیتا اے سممتا کنڈی شالعاذ باللہ وراعنا دا درنج خبری کئی دی وراعنا وراعنا وی رائند دی پجبہ کی کنزلو درعونت نو حماقت توئی کنا لیم بالسنتهم د جهد تاولنا پخپل جبو باندی جب تاو کی خبر کی وطعنا فی الدین اور د جهد تعنا پا دین کی ولو انہم قالوا کدی ویلوے سمینا بدعسینانا واطعنا ووردمون اطاعت کو منگا واسمع غیر مسمعین و سرنوی وانظرنا درائنا پدے وانظرناوی غیر مهم غیر مشتبی لکان خیر اللہم دا بدید پار چکم دے بہتروا دا بغوروا واقوما دیر برابر ووا ولیکن لعنہم اللہ بکفرہم دی بان لعنت کے بے کفر دی سرا فللہ قلیلا دی ایمان دروڑی مگر لگ کسان عبداللہ السلام اور دا مرگری معدودی چند دی پیمان مشرک سنو یا الذین اوتوا الکتابا اے مومنانو اے کہ دور کرے چھ کتاب آمین ایمان روڑے بما نزلنا جما نازل کرے دیں مصدقا لما معکم اگر کتاب جس رستاتو ندیں من قبل ان نتمس وجوہن پخواد دینا چھ من محکم خونا او مخ پشاند سٹو کردو سرگیتے للری کو فنلعت بارہا ردی کو پشاگانو بانی اور نلعنہم یا پلعنتو کو نمسخہم مسخ پراولو کما لا صحاب السبت لکا محمد صاحبان دا خالی بانی این شادوگان داتی جوڑ شو وی چکل دا نازل چا عبداللہ صاحب فوراً ایمان روڑ او یرید وی دا وعید دا پر شرط دا عدم دا اسلام ترا چکل آگے اسلام روڑ رفعہ اسو کی تمس و مسخ دا قیام دا ساعت دا ممخ کی پا دیبان دا حالت رازی نم وکانا امر اللہ مفعولا دے امر دا اللہ تعالی مفعول کڑے شوے ان اللہ فران شکر وقت ما دون ذالک لمن یشاء اللہ تفریقہ ذکر کئی پما بین گناہونو کی دن گناہونا قابل لپار دا معافی وی او زنی نہیں بے شک اللہ مغفرت نہ کئی خدا سر شئی اجخر ما یغفر دے کفر انواع مطلقاً دانش با دے کدا اعتقاد اور بدی کدا اعتقاد دا بد دے کافر چسو جم دے دکتر مرگ پورے کافر نو اور بخمادون دا دینا لمن یشاء کہ صغیر دی او کہ کبائر دی دوار دا اللہ پا مشیت کی دیم ومن دین امان چا مرتکب دا کبیرہ دا کافر نہ دے ومن شک باللہ سری پیدا کہ اللہ سرام فقد افترا اسمن عظیما دے افتراو کل دا گناہ لوی جرموں کو ذکر شرک اکبر دا کبائر نہ دے الا الذین یزکون انفسهم یہودان بکل داویل نحن ابناء اللہ واحباؤ منگ دا خدای دوستانیو منگ خدای تدال قدامن کے پلار تنیز دیوی نزان صفائی بے کولا اللہ فرمی تنو گرہ کسان ہوتا تذکیہ کے دخپل زانونو بلی ازکی من یشاء ندی تذکیہ دران نکی بلکہ اللہ تذکیہ چے ارادے ہوشی وللمون فتیلا جبان ظلم نشکولے پا مقدار دا فتیل سران دا دری سجونا بلکہ سلور پا مقابل قلت کرا دی فتیل نقیر کتمیر او ذرہ فتیل چے کم دے دا قدر پادو کے دا نریغن لباتی وی منس کی اگے تا فتیل ہوئی او نقیر چے کم دے دا قدر دادو کے پشا کے نرے خطی اگے تا نقیر ہوئی او دادو کی دا قدر چاپیر نرے پوستک اگے تا کتمیر ہوئی
جلالین وی دیزه کې تفسیر چې کړه د فتیل په قشر نوات سره کړی دی دا سبا د قلم نه ناسخ ده دا فتیل چې کوم دی قشر ته نه وي فتیل دغه باطل ته وي کنه انظر وګورئ پیغمبره کیف الله الکذب څنګه په خدای باندې د دانسته دروغ وکفا به اسم مبینا کافی د پدی سره ګناه چې کوم دی نو ظاهر کنه دا اتم رکو شروع کیگی دا سورۃ النساء دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے مخک بیانو دا مذمت دا کذب او دا افتراء پا اللہ بانی او دلتا بیان دا کذب دا بعد اہل کتابو دے او کتمان دا حق دے او بیان دا بخل دا دی دے او لعن دا دی دے نو التکی بیان دا مذمت تا کذبو اد افتراء او دلتا بیان دا کذب دا بعض اہل کتابو دے او دا کتمان دا دی دا حق لرا دا دیرو کو خلاصہ دادا ترک التمسک بکتاب اللہ تعالی سبب دائن الى اتباع الجبت والطاغوت پری خودل دا تمسک بکتاب اللہ بانی دا سبب داعیه دے اتباع د جبت او د طاغوت چې د خدای حکم پری دی د خدای کتاب پری دی نو په جبت او په طاغوت پسې باندې په شیطان پسې رواني نو ونتیجه ذلک اللعنت د دینته بسی لعنت دی و ترجمه بعد الموت او تذکیر په ما بعد الموت سره و تریا ادا الامانه الى اهلها ترغیب د ادا د امانت ته اهل د امانت چې امانت خپل اهل ته ورکړي والترغيب الى الحكم بالعدل او ترغيب ده حكم تپادل سره او ترغيب اطاعت ده الله و رسول الله ده اولو الامر وبيان قانون في سوره المنازعات کہ جگڑ را للا اختلاف راغے نو اللہ یو قانون ده ذکر کئی ان تنازعتم بالله ورسول بل اشارت کے ادلہ اربع ہوتا د فقہ سلور دلائل دی نو پدی کے سلور دلائل تو اشارت را دی کتاب اللہ تا سنت رسول تا اجماع امت تا او چد قیاس تا ان الذی اوتوا نصیبا من الكتاب تنوع چرکری نصیبہ دے کتاب دا ایمان پہ جبت بانے پہ طاغوت بانے جبت بدے طاغوت کم جگہ شیطان نے سبب د طغیان دا سخلق برغلیو چې کلا دا د بدر جهاد شو دا کفار چې کم دی مروب شو نو التکی د مدینه نه خلق لاړ صالح کتاب او دلته مشرکان تویل چې مونږ یو کیګو او دا چې کم دی ساتو دینم خراب کا زنګم خرابای زنګ په تاسو یقین نشته سو پوری چې تاسو دی بوت سجده نه کوي دا سره د علم نه دیو لګي د بوت سجده وکلا چې د دې اطمینان چې کوم دی راشي الله داغي متعلق مذمت بیانی وایا ک دی ویل تاسو مونږ خپل خبرو کوي مونږ په حقو کدی په حقي ول تاسو سکوي مونږ حرم محترم کې اوسو حاجان له خوراک او اسکاک ورکو دی حرم محترم پرې خود دی زینال بل زیتا دی سره د علم نه ورته وای چې تاسو غوړې په هدایت کې ويقولون وایدی الذین کفروا آیتان کافران دی اولا اهدا من الذین آمنوا سبیلا دا کسان چې دا مشرکان دي دې د مندونی آیت مومنان دي جاد دلارنا الله اولئک لعنهم الله الله لعنت کړي دی کفر تخوي دی بد تخوي دی نارو ترواوي او روته نارواوي بالکل تبدیلی وکړه الله دا حکم من علی الله سوک اللہ پا دلعنتو کی فلن تجد له نصیرا ہیک بنو دا پار امداد بیاد دسو کی امداد کو ان کے نشتے ام لو نصیب من الملکی دیلا حصہ دا بادشاہ نشتے فاذن پدغورت نصیبہ دا ملک راشی لیتون الناس نقیرا دی خلق البیان نقیرو نورتی ہم معمولی شے چی دا قجوری اڈو کے پشاک کے نرے خطی اغم نورتی ام یحسدون الناسا بلکہ دی حسد ساتھی دا خلق سرا لما تم کہ اللہ دی فضل ور کړی دے
پیغمبر لېږلی پکې قرآن نازل کړی دی او تعدد ازواج دی دی بکل په دې حسد کو فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب مور کے عالم شام کتاب واتے ملک عظیمہ ماں کے کل ملک عظیم سلیمان شام تو گورا داؤد علیہ السلام تو گورا اللہ پیغمبر کو خلافت عمر کہو اور شمرہ حریم ہوں فمنو آمن نبی بعد ایمان نوڑی پدی کتاب بانی منو من صد عنو سوک من اقیل دینا وکفا بجہنم سعیرہ کافی جہنم سودون کے مسعرن کرو ان کفروا بآیاتنا نصلیہم نارا اگر کسان کی کفر کر دیں داخلو دی لرا اورتا کلام جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا ہر واری چی پخیش سرمنی ددی بدل کو سرمن غیر لجن نو رکھچ سرمن بپراجی لیذوق العذاب تو سکی عذاب لنا ان اللہ کانا عزیزا حکیما اللہ صاحب دا عزت تے اور حکیم دا صاحب دا حکمت کے ہر کار کی دا اللہ حکمت دا غوائد شو وسواد ذکر کی والذین آمنوا وعملوا الصالحات آکسان چی مومنان دی عمل کی دا صالحاتو سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار داخل ہوئی جنتون تا یعنی کہ وہ داغین نہرونا حنفیاں ہمیشہ بھئی بدے گی اور بدا تر بدا پوری خلود بھئی بلا خروجا لهم فی ازواج مطہرت ازواج مطہر دا ادناس بشریونا وندخلهم ظلا ظلیلا داخل ہوئی دا سوری گورتا دا ظل دا پار صفت ظلیل لاغے دا دا مبالغی دا پاری عدل عادل ستر ساتر لیل الیل یوم ایوم ظل ذلیل دا مقصود دا دین مبالغی کنا مو ان تؤدوا الامانات الى اهلها بعض مفسرین وایي چې وقت حضور څخه تحقیق برمانی فتوکر له خانقاهی داخلي دو عثمان طلحه حجبی کونی نور کولا علی سے دواغستا او ورلری شو حدود دنه نه وته بیا چراوتنو الله حکم نازل کو چې دا کنجی پل اهل تور کا دله اوس د فزوره غستاغلی وې دا د پر سبب د اسلام وګرځي بیشه الله امر کی تا د امانتونه پل اهل تا عثمان طلحه حجبی هغه د کنجی بردارو ا کنجی تناغستوا دا ولور کا دیو جنا حضور تور کا ها کا خالدتن طالب ہمیشہ بتا کی دیکھ چمڑ کے ضرورت ہے وصیتوں کو اگر نسل کے دارا روانہ ددا کنجی وَإِذَا حَكَمْتُم بَيْنَ النَّاسِ حُكْمًا بَيْنَ خَلْقِكُمْ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ تاسو حکم کے عدل سرا کدا عدلی کو بالعدلی عام حکم دے ان عما یکم به اللہ خد ہغا جواز کی چاچے تادیت امانت تے او تے دیکھ پل اہل تا او عدل دے ان اللہ کان سمیعا بصیرا بیشک لوری وینا د خلق لرا او بینا د پاہوال د خلق بانی یا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و رسول اے اطاعت کہ دا اللہ او اطاعت رسول اللہ یو کتاب اللہ شو بل سنت رسول شو الامر منکم وللامر سدی کیا علماء مجتہدین دی دا اجماع تے اشارت سے فان تنازعتم فی شیء تنازع پہ شکر علی نو فردوا الی اللہ ورسول رد کہ اللہ رسول تا قرآن کی پا حدیث کولا اگر چکم نے ماخذ و مرخصن علی دا ولا اگورے دا اشارت سے قیاس تا نو ادلہ دا فقہ چکم دی دا سلور دی کنو کتاب اللہ دے سنت رسول دے اجماع امت تا قیاس سے نبی علیہ السلام معاذ سے یمن تعمیل و حاکم لے گو بمت تقضیہ معاذ بفضل سے لے کہے قال بکتاب اللہ تخدے پا کتاب فَإِن لَمْ تَجِدْ كَنِيمُمِي پھر تا پا حدیث با بیعمل کن فَإِن لَمْ تَجِدْ کبیان اتو برائی اتحاد بکو حضور تقیبوں کو ساؤں سے قاصر سوات توفیق آگے خبری کہ اللہ و رسول پہ باندے راضی دنو اس دخل کو فقہ سر روانا دے سر انہیں لگی نو ہر ایک اللہ رسول تا کہتا تو ایمان رہے پا اللہ پر آخر بانی ذالک خیر و احسن تعویلا دا بہتر دے دا تنازونا اور دا عمل نہ پا خالص رائے بانی او احسن دے دی جہاد نم اللہ انجام پہ جہاد سرا دا خدے کرنا نرے نرے بانی پیدا شوی
دا بیا تخنیکی نو دے غریب کورو کری پلاری ماتی استادی نسوار بر سره نی پیره زر نسوار سکون دے بیا غریب کورو کری زین آزای نگوری خو نسوار خواری دا چواچی نغدانی ماتی شی دیو جنا نسوار چکم دی دا مسکر دی دا دی سکر دی کلمنا او دا سگرت نا زیاد دی تا دا پیشول آواچو پس پیمو کی بیا تماشا کوا مخکم گورا رسو متا گورا نور سڑوان دے نوائی دا مارنے پخل کے واچو پزیب سرگم پوری مری ببلکل یو انسان نے چری ہضم کو دی پوچھ مطلب بانے مل دا دمرا غٹا دا غواچی او بیا چې کم نه پټې غون لپاتې شي دا سکته جی او صبر راځي دیو جنا نسوار چې کم دی دا مشکل دی دې سره شکر راځي خو شکر دوه قسمه دی یو هغه شکر دی چې موجب دی د پاره د حد چې سړی او خزا اسمان ازمکه نه پیژني مذکر مؤنث نه پیژني ایوای چې موجب د پاره د نقص د وجود 14 په ماتي هغه داري آیت ہوئی میسی بعد تحرکن چتروں کے میلان پیدا شي نیغ نشي او کتا سو ندی کی دا نکیږي زما خپل تجربه ده ور کوټوالی باندې ما خپل یو مرګ را سره داغه په دیسی غل نسوارو چې دې په کې وکیل داغه جداو تماکو ډیره بجداوا ما دا کنه ما راته چونډه نو ما واچو چوامه چونډو دا څنګه مو تخنو خوا کې لختي تمنډ وام چې خلکمګار کوم را پرې وته سردلان دي بس بیا غرمی پورے الٹے را باندې لګی دلی ویاو ا شریکتی ته میوه د غوبلو موسم باندې کټو دا ما تاسو ورو کا نو زته چلاو ساودن د زونیم چې غرمه شول نو د جواب شو دا مسکر د باقی عادت جدا شه ضروره عادت خودم مردان کی او شرابو د بوتل به او بار بار ته به غمه بغرځي د بیا عادت خود جدا شي شراب سره عادت شوم به پروا باندې نه حاجی بالکل کلو مسکرین حرامون دي کل خصوص د موجب کلیه د پاره دی هر مسکر کاغه مسکر د نقض د وجود د پاره که مسکر موجب د حد د پاره دواړه حرام دي او چې چاوي نه سوارته دي ان په دلال کوم او یې خدای پوښم د حلال رم تاسو کور کار دی نه په دلال کوم چې څوک کوي نو اوتی دا دی تاغي ګور سو ته یو بل نه طالبانو په نن باندې روشن دماغ صفوف روشن دماغ دې سره دماغ روخانه شي ایو دومره معقوله وي د سړي پارش کې نظر ولې خیال کوي او ولا کچري په وجل خانو کې بند مخو چې ټاکرا چخډکی ولا کس پروانه به پلوګه پروانی پتند پروانی په چې ټاکو سره ډکه وصلی الله علیه خاجی ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا دان حمر کو شروع ہوا بسورة النساء دیر کو مخ سرا داربت مناسبت سے جو مخ کے امر و پیداد اللہ پیداد رسول اللہ پیداد الامر اور دل کا مذمت کے جو محاکمی طاغوت ذکر محاکمت طاغوت دا ادلال د شیطان دے ادلال د شیطان ضد دے طاعت اللہ دے طاعت الرسول دے دا ما قبل سرا
لدی ربط مناسبت کان فیما قبلو الامر باطاعت اللہ تعالی و اطاعت الرسول علیہ السلام و اطاعت اولی الامر وها هنا مضمت المحاکمة الى الطاغوت وان ذلك اضلال الشیطان ضد اطاعت اللہ تعالی و رسوله آگے کے امرو پہ اطاعت دا اللہ دے اطاعت دا رسول اللہ سرا دا اولو الامر سرا او دلتا مذمت تے دا محاکمی طاغوت تا زکدی کی اطاعت دا طاغوت تے او دا محاکمت طاغوت تا اضلال دا شیطان دے دا شیطان گمراہ کول دی او اضلال دا شیطان دا ضد اطاعت اللہ اد اطاعت رسول ددیرو کو خلاصہ بترک المسلک الصحیح تکون المحاکمۃ الی الطاغوت پسبب د پر حدود مسلک صحیحہ سرا محاکمہ بیا راضی طاغوت تا وذالک ظلم بین او دا سرگد ظلم دے کہ محاکمہ طاغوت تا اوڑی وتحدید محاکمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحدید دے دا محاکمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی علیہ السلام دا محاکمیت داغی انداز بدرتہم وبیان حکمت ارسال الرسول او بیان دا حکمت ارسال دا رسول دے کہ پلے گلو دا پیغمبرانو کی سہ حکمت تے سہ مصلحت تے و تعلیم طریق النجات فی صورت الظلم اور تعلیم دا طریقی دا نجات تے پہ صورت دا ظلم کی و بیان المدارج لمن یطع اللہ و رسولہ اور بیان دا مدارج دے دا اغچا دا پارا چی اطاعت دا اللہ دا رسول اللہ کئی داغی مدارج بوم اللہ تعالی چکم دے بیان کی وَأَنَّ ثَوَابَهُ تَعَالَى فَضْلٌ وَعِقَابُهُ عَدْلٌ ثواب دا اللہ تعالی فضل دے اور عقاب دا اللہ تعالی عدل دے لا يسأل ما يفعل وهم يسألون سوال نشی کولے دا اللہ نا چی خدای سکی اور دا بندگان نا بتپوس کی والترغیب الى رفاقت الصالحین بل پدی کی مینور کول دی اگر رفاقت صالحانو تا مرگرتیا دا نیکانو تا دا دیرو کی خلاصہ پا سبب دا ترک دا مسلک صحیحہ سرا محاکمہ برازی طاغوت تا دا محاکمہ طاغوت تا دا بین ظلم دے اور تحدید دے محاکمی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بیان دے دا حکمت ارسال دا رسولو اور تعلیم نے دا طریقی دا نجات دا صورت دا ظلم اور بیان دا مدارج دے دا اغچا دا پارا چی اطاعت دا اللہ دا رسول اللہ کئی اور ثواب دا اللہ تعالی فضل دے اور عقاب دا اللہ تعالی عدل دے خدای نو سوال نشی کولے دا دیولیو کو دا مخلوق نو سوال کی بل پدی کی ترغیب دا رفاقت صالحین تا دا نیکانو صحبت تا دا نیکانو رفاقت تا ترغیب دا پدی کی اللہ فرمائی ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك
تنګوري هغه چاته چې دا ځام کوي چې دی ایمان په منزل الیک مانی ځام عبارت ته د اعتقاد باطل نه دا دی منافق دروغ وایي چې ما ایمان راوړې په ما انزل الی الرسول باندې یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت اراده لري چې دوی محاکمه او فیصله وشي طاغوت ته وقد امروا ان یکفروا به دی مامور په دې خبرات چې کفر کی په طاغوت باندې دا خاص واقع په خشوع بشری او منافقو د یهودي سره په معاملې کې جګړه وا دا یهودي په حق دا یهودي ورته وایي چې محاکمه و نبی اسلام ته یوسي دیو تنوی کعب بن اشرف ته یوسي آخری نبی اسلام ته فیصله راولا نبی اسلام فیصله په حق د یهودي کو کړه هغه په حق دیورتی راځي چې عمر سے بل لړ شو چې هغه مو فیصله وکړي هغه چې لاړل يهوديو ته بیان وکړو چې دغه سیمون فیصله وړوا نبی کریم اسلام فیصله په حق زما کې وکړه دیو عمر سے بل عمر سے تپوس کی د دې منافق نه اها کذا خبر داسدا نورته او الخا اوس دل فیصله کوم کور تلاړه او مړی تورې راواغست او بس چې نو سره ته کټ وی ها کذا قضائی لمن لم يرضى بقضاء رسول الله سود رسول الله په قضا رضا ني زغه د پارلمان دغه فیصله ده اغینه ته مرچ تلوي مشکلات شو هغه قبیله رااله چې دا مسلمانو مؤمنو مرچ